زه به ډېره زیاته مننه ټولو نه مخکې ارمان تیمي ما دا ویډیو وکړه یادګیرنه سړي سره یادګار پروت دي که نه نو دا ښایي څه نوي شعرونه درته وایم هغې نه مخکې څو داسې شوق غوندې شعرونه دي روماني غوندې هغه درته وایم چې د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ ما چرته هیر نه کې د حسن په نشه کې جینۍ او دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان ما ته دې وکتل خو ما ته آیینه کې جینۍ دوه رنګه نه یم خو د دې دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان ما ته دې وکتل خو ما ته آیینه کې جینۍ او ته درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یم درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یم فرق راغلی دی زما د ژوند چاله کې جینۍ درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یم فرق راغلی دی زما د ژوند چاله کې جینۍ او یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم څه مسله مې ده د خوار نصیب تاله کې جینۍ او که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه خپل یو ویښته زما د قبر په خازه کې جینۍ که چېرته مخکې مړوم لوز وکږدې به که نه خپل یو ویښته زما د قبر په خازه کې جینۍ او غزل دی چې زما د پاره چې غم نشي وړلی خس په ولو زما د پاره چې غم نشي وړلی خس په ولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس په ولو زما د پاره چې غم نشي وړلی خس په ولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس په ولو او جنتي خاوره و حیران و چې دا چرته کېږدم جنتي خاوره و حیران و چې دا چرته کېږدم قاتل د ځان سره اغستی او یو کس په ولو جنتي خاوره وه مننه جنتي خاوره وه حیران و چې دا چرته کېږدم قاتل د ځان سره اغستی او یو کس په ولو او لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي ژوند راته وجړل چې ما واخله واپس په ولو لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي ژوند راته وجړل چې ما واخله واپس په ولو او هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس په ولو هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس په ولو او سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه هضموي سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه هضموي د خیال مارغه مې هم پرون ناست و ګنګس په ولو مننه سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه هضموي د خیال مارغه مې هم پرون ناست و ګنګس په ولو او خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلې مې هسې ګرځولې دي یا بس په ولو خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته معاف نه دی نو ښکلې مې هسې ګرځولې دي یا بس په ولو او شهاب صاحب وایي تاجه دا خلک به ستا ګډوډ شعر ته څنګه نه کښېني تاجه دا خلک به ستا ګډوډ شعر ته څنګه نه کښېني دوی ګرځولی دی تر ننه وي راوس په ولو تاجه دا خلک به ستا ګډوډ شعر ته څنګه نه کښېني دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوس په ولو زما دپاره چې غم نشي وړلی خس په ولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس په ولو ډېره مننه